مینوالو سلامونه حاضر یو د کی پی ډریم د پلیټ فارم د طرفه یو ځل بیا معلوماتي ویډیو سره مینوالو دا تاسو چې کوم سوسایټي په ویډیو کې ګورئ یا ځکم ځکه ولاړم دا نه حیات آباد دی نه ریګي ماډل ټاون دی نه ڈی ایچ ای دی بلکې صدر پېښور نه 20 منټ په فاصله کې اور امتیاز مارٹ او سرحد یونیورسٹی نا 5 منٹ پر فاصلہ کی یو داسی سوسائٹی دا چی ال تکی بتا ستا ټول ضروریات کاغا اوبشوا کاغا گیشوا کاغا بجلی شوا او د ټول نه ضروری چنن سبا کم دے نو 24/7 سیکیورٹی اویلیبلی خبر ابو کو د دې سوسائٹی بارے کی دې سوسائٹی نوم چ کم دے نو اے ڈبلیو ٹی آرمی ویلفیئر ٹرسٹ دے دا په کوهات روڈ باندې دے دلته کې بیسیکلی کم دی نو دا ډیره مختصر شانتی سوسایټی ده دلته کې ټوټل کم دی نو درې بلاک دي اے بی اور سی اے اور بی بلاک کې کم دی نو کانال پلاٹس دي سی بلاک کې کم دی نو 10 مرله پلاٹس دي بیا به خبر وکړو دلته کې د پرایسز باره کې دلته کې چې کم 10 مرله پلاٹ دی نو هغه تقریبا د 60 لاک نه شروع شي ته 80-85 لاک پورې ځي که خبر وکړو د کانال پلاٹس نو کانال پلاٹ تاسو ته به ملاویږي تقریبا د 95 لاک 1 کروڑ نوارې تر 1 کروڑ 50 1 کروڑ 60 پورې دلته کې بیا دویمه خبره راځي هغه راځي چې دلته کې کم دی نو د ځمکې انتقال دی رجسٹری ده څه حساب کتاب دی نو هغه به زه تاسو ته لږ وضاحت وکړم هغه داسې ده چې دلته کې کم دی نو خپل سایټ آفس دی دا گورنمنٹ کم دے نو سوسائٹی دا این او سی اپروڈ دا او دا اے ڈبلیو ٹی آلریڈی دو پروجیکٹس چے کم دے نو یو پو پینڈائی کے دے کچری تاسو پو موٹر وے بانی زائی نو ال تک ایم بورڈس دے بلس ددائی چے کم پروجیکٹ دے نو اغا پا لاہور کے دے ستاسو دل تک چے کم انتقالی چے کور اخلے کا پلاٹ اخلے کا خرسوی اغا بتاسو ٹو دل تک کم دے نو پا سائٹ آفیس بانی کی گی بهر پکې کم دی نو سه انوالمنٹ وغیرہ نشته ښه دلته کې نور څه فیسیلیټیز دي دلته کې چې کم دی نو ټول نه ضروري چې کم ده نو هغه د وړو دپاره ریکریشن یا انټرټینمنټ دی دلته کې تاسو ته کم دی نو پارکس ملاوی دیږي ملاویږي اسکول دلته کې آلریډي تو دوا کم دی نو خو آپریشنل دی یو سمارٹ اسکول دی یو خیبر اسکول اینڈ کالج دی دلته کې په هر بلاک کې کم دی نو خپل ډیډیکیټیډ جماعت دی دلته کې کم دی نو یو سپورٹس کمپلیکس د پاره منځوري شوی دا چې ان شاء الله 2024 کې پاغه باندې به کار کیږي دلته کې کم دی نو لیډیز پارک د پاره ځای مختص شوی دی چې هغه باندې هم ان شاء الله 2024 کې کار شروع کیږي نوري خبره به ان شاء الله بیا کو راځي چې تاسو لا یو وړو کې شانته دی یو سوسایټي ټور درکو
امید لرم چې تاسو به ان شاء الله دا ویډیو ضرور خوښه شوی. زمونږ آفس کے پی ډریم پراپرټی په حیات آباد افریدی مارکیټ کې دی چې هغې ته کم دی نو نږدې بی آر ټی سټیشن باب پېښور دی چې مال آف حیات آباد تاسو څنګه کراس کوي د هغې نه بعد کم دی نو سټاپ نمبر 26 دی. که تاسو موږ سره د موبایل په تھرو باندې کانټیکټ کول غواړئ نو دی ویډیو لاندې به یو موبایل نمبر راځي په هغې باندې تاسو موږ سره کال یا واټسایپ کول غواړئ. انشاءالله یو ځل به بیا راځو یو بل معلوماتی ویډیو سره. تر هغې پورې خپل خیال ساتئ. ډیره مهرباني. شکریہ. جزاک اللہ.